په ټاسکبار کې یو بل موضوع موږ سره ټاسک منیجر ده. موږ سره ټاسک منیجر د دې لپاره تاسو کولی شئ خپل د کمپیوټر وظایف اداره کړئ یا خپل د کمپیوټر وظایف وګورئ چې موږ کمپیوټر کوم کارونه روان دي. په دې باندې چې کله کلیک تاسو وکړئ تاسو ټاسک منیجر په دې شکل باندې ښکاري. نارمل ټاسک منیجر په دې شکل کې وي، داسې وي. دلته وایي چې there are no running apps. خاص کوم پروګرام وای خلاص نه تاسو کمپیوټر کې. که تاسو راشئ خپل کمپیوټر کې پروګرام خلاص کړئ، فرض کړه ما په دې کې چې خلاص کړ ورډ پیډ پروګرام خلاص کړ، ما په دې کمپیوټر کې ورډ پیډ پروګرام خلاص کړ. چې کله تاسو ورډ پیډ پروګرام خلاص کړئ تاسو د ټاسک منیجر کې د اضافه شي ورډ پیډ پروګرام خلاص شو. که تاسو راځي خپل کمپیوټر کې فرض کړه کالکولیټر خلاصوي، چې خلاصوي ماشین حساب خلاصوي، نو تاسو په د ټاسک منیجر کې لیکي چې کالکولیټر هم خلاص شو، لیکنه لیکي. سمپلی که تاسو راشئ په دې باندې فرض کلیک کوم زم چې ماته دا پروګرام چې خلاص ده بند کړه، که دا ورډ پیډ پروګرام خلاص ده کوم سره تاسو غواړئ دا بند کړئ نو ان ټاسک به دا بند شي، دا به څنګه شي بند شي. او یا کالکولیټر د فرض کړه په کلیک کوم دا کالکولیټر ما سره تاسو غواړئ چې بند کړئ نو ان ټاسک به دا بند شي. یا به تاسو راځي فرض کړه دا فایل ما خلاص کړ او صفحه کې ما یو بل فایل خلاص کړ، مثال زرالما اوکې کړه یو بل پروګرام ما دا خلاص کور سره تاسو چې دا پروګرامونه تاسو کمپیوټر کې خلاص دي کنه یا دا فایل څنګه دي خلاص دي. دې کې موږ سره چې دي مور ډیټیلز که تاسو نور جزئیات غواړئ په دې کې یو ایپ دی چې موږ دوه ایپ خلاص کړي، درې دي. یو اډب ریډر انسټال خلاص ده، بل فوټوز خلاص ده، بل چې خلاص ده ټاسک منیجر خلاص ده. د دې څخه وروسته بل چې بیک ګراوند پروسیسز دا زما کمپیوټر د درې شیان ماته ښکار چې کار کوي، خو په بیک ګراوند کې 950 نور شیان دي چې هغه لګیا دي کار کې فعالیت کوي. څو په شیانو کار کوي؟ 950 نور شیان کار کوي. اکروبیټ ریډر دا، الارم دا، ایم ډي انټرنیټ ایونت دا د دومره بلا شیان په دې کې چې کوم سره فعال دي او کار کوي کنه. تاسو ګورئ د تاسو کمپیوټر کې سی پی یو چې کوم دا 20% مصرف ده، 60% ورو کمیږي کنه. څون تاسو کار کوئ سی پی یو مصرف کمیږي. ورسره خوا کې تاسو میموري یا ریم چې کوم دا 50% څنګه ده اوس مصرف ده. تاسو هارد ډیسک 15% مصرف ده، نیټورک به 0 ده، معنا انټرنیټ مصرف کې نشته ده. پرې پوه شئ دغه مصرف چې 14% ده په کوم ځای کې روان دی؟ یو ټاسک منیجر کې راځي اوس موږ کار کوي 1.3% مصرف روان ده. هم د سره چې نو چې مصرف کوي 1.3 د کمپیوټر ریکارډر چې اوس موږ ریکارډینګ کوو دی مصرف روان ده کنه. راځي دا ټول شان تاسو خیا په میموري کې چې مصرف لګیا ده وای 3 MB دی مصرف روان کړي، 60 MB دی روان کړي، همدارنګه 50 MB کمپیوټر ریکارډر روان کړي. دغه شیان تاسو کمپیوټر کې مصرف روان کړي. متوجه سئ هارد ډیسک مصرف یا د ډیسک مصرف بيخي 1% ده، ځکه 0.2 ده او صفحه کې د نوم چې کوم دي مطلب بيخي 0.00 نشته. خو که تاسو راشئ خپل کمپیوټر کې لازم وته چې ماته دا فولډر خلاص کا، په دې کې ماته د سپیسي خلاص کا، د پی سي کې د کار وکړ د مطلب گیم کار په کوم د مصرف میکړ نو تاسو به سات هارد ډریف سره جګ شو کنه. نو څنګه مطلب تاسو کار کوي پروسر هم جګ شو، دا مسجګ شو. پرې پوه شئ تاسو دې سم کولای شئ یو پروګرام نه د پکار فرض کړه دغه سکیورټي نوټیفیکیشن نه د پکار ځون ته ان ټاسک کراته چې کله تاسو ان ټاسک کې دغه سکیورټي نوټیفیکیشن چې کوم مصرف روان د 0.5% ده دا تاسو ان ټاسک کې وظیفه به څنګه شي بند شي. دا موږ پروسس وو چې زما کمپیوټر کې نوس لګیا شي کوي کار کوي را سره. لدې څخه وروسته بل موږ پرفورمنس دي دغه کارونه چې موږ سره کوي دا موږ ته د ګراف په شکل باندې ښیي. یو د سی پی یو ګراف شکل ښیي، بل د میموري ته ښیي، بل د ډیسک ښیي. ستاسو ډېر مصرف 0.5% چې کوم ده د سی پی یو روان ده ګراف ډېر جګ ده کنه. او په دې کې سرخوا کې چې کوم ده میموري هم خیرته او ډیسک هم راته ښیي. او په دې کې عمومي ګراف د سی پی یو ښیي چې تاسو دونه سی پی یو څنګه ده مصرف روان ده. که تاسو خپل کمپیوټر ډېر مصروف وساتئ نو دا ګراف ډېر جګ شي. په همدغه ګراف جګ شو بیت ورو کمیږي، که سپریډ ورو کمیږي کم شو کنه. او که بیا خپل کمپیوټر مصرفوم داسې فرض کړئ دغه وینډو پاس مصرف کړ نو دا ګراف نورم جګ شو جګی کنه. بیا تاسو وایي چې تاسو 30% دا مصرف روان ده، تاسو سپیډ کم ده 1.2 سپیډ کې روان ده، پروسر دونه مصرف روان ده، دغه اپ ټایم تاسو 2 ساعت دونه وخت کې تاسو دا کمپیوټر چلا کړی کار پې کوي. موږ سار شپږ بجو دا کمپیوټر لګولې ده ورسېدی نو 2 ساعت او 2 سکند کې چې تاسو خپل کمپیوټر شي کړی روان کړی. متوجه سئ او تاسو د کمپیوټر هغه پروسر هم تاسو خاص کمپیوټر کوم دا انټر ار پنټیوم ار کمپیوټر دا 2000 ام 2.0 گیگا هرتز پروسر ولري. دا د پروسر هم د تخی ستاسو کمپیوټر جنریشن هم د تخی که تاسو کمپیوټر د کمپیوټر هغه جنریشن لري. متوجه سئ مونږ چې کور اف 5 کمپیوټر دا دریم جنریشن دا سالورم دا پنځم دا متوجه سئ نو هغه هم د جنریشن خاص کمپیوټر جنریشن بیا خودل کیږي. که څو کمپیوټر کې جنریشن لري او ورته چک کې دي نه کوله چک کوي. ورسېدی زما کمپیوټر په جنریشن کې بيخي شته نه ځکه زما انټل پروسر ده چې موږ سره انټل موږ سره د کې جنریشن موږ نه خي.
بل ایپ هیستوري ته تاسو کوم اپلیکیشن څونه وخت کې استعمالوي دا موږ ته ښیي وایي تاسو دغه اپلیکیشن یا د کمپیوټر چې کوم دا یعنې وینډوز چې کړې ده دا د 8 میاشتې 4 تاریخ نه چې کوم دا 2023 کال نه دا روان د فعالیت کوي معنا په هغه ورځ کې ما دې کې وینډو کړې وه او د اپلیکیشن چې کوم ځای کې استعمالو بل سٹارټ اپ د تاسو کله کمپیوټر چلانوي کوم پروګرامونه سٹارټ اپ کیږي خپل ورسره د بیک ګراوند کوم پروګرامونه کار شروع کوي وایي دغه شی اتومات کار شروع کوي چې کله تاسو کمپیوټر چلانوي سٹارټ اپ چې کیږي معنا ډایرکټ کار شروع کوي دا پروګرامونه دي پرې پوه شئ بل ازو یوزر ته تاسو تاسو کمپیوټر یوزر چې کوم دا مشتبه زیرک کوم ده تاسو یوزر کې تاسو نوم لیکي احمد په نوم یوزر دا محمود په نوم ده زما یوزر ځکه دا مکمل لیکي چې ما اپډیټ ورژن د وینډوز پلیک انسټال کړی دا ځکه ما د جیمیل اته لیکي ورسېدی او بل ډیټیل تاسو معلومات درکې چې تاسو اپلیکیشن روان کړی دا ډیټیل درکې چې مطلب دا اپلیکیشن اډیټ شوی دا او کوم یوزر لخوا جوړ شوی دا ټول معلومات ډیټیل په شکل تاسو درکې او اخیرا په دې کې سرویس دي دا ټول کارونه چې موږ ویل چې پروسر پرفارمنس او هیستوري دا ټول شنه ویلې د دې سرویس تاسو ته ښیي دا ډول شرط موږ سره کار کوي لګیا دي و ولې کنه خدا موږ سره کوم یو رننګ دا او کوم یو سټاپ دا ځینې شیان دي چې خلاص دي خو سټاپ دا کار نه کوي لکه وای فای موږ سره آن دا وای فای شته دا خو وای فای خو نه استعمالوم کنه اوس وای فای سټاپ دا موږ سره وای فای چې موږ سره سټاپ دا یا فرض کړه موږ یو اپلیکیشن د سوپر کاپیر په نوم باندې انسټال د کمپیوټر خو د پارکار چې دا سټاپ دا چې کله تاسو شي کاپی کوئ هغه به کار کوي هغه نه غیر چې هغه سټاپ وي نو په سرویس کې موږ ته دا ښیي چې تاسو کمپیوټر کې کوم پروګرامونه رن حالت کې دي او کوم پروګرامونه سټاپ حالت کې دي